د غزنی اوسیدونکی وایی د کډوالو د هرکلی او مرستی لپاره پوره چمتوالی لري. د اختر له څلورمې راهیسې د کوزي پښتونخوا او پاکستان څخه په جبري توګه د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ بیا پیل شوي. د سره هم مهاله د غزنی اوسیدونکي وایي چې په ګاونډیو هیوادونو کې افغان کډوال زموږ ورونه دي او د راستنېدو په صورت کې د دوی هر ډول همکاري او مرستې ته چمتو دي. د دوی په وینا دا چې پاکستان هیواد په ظالمانه او غیر قانوني توګه له دغه هیواد څخه افغان کډوال راباسي، دوی به یې له حکومت سره اوږه په اوږه هرکلی او مرسته وکړي. موږ دوی ته هم هرکلی وایو او بعد له هرکلي نه وروسته انشاءالله موږ هم مالي هم هر څه هغه ته اماده یو چې دوی سره خپل وس همکاري وکړو او انشاءالله ځینې کورونه هم موږ خالي ګاوې خپل کورونه لرو چې دوی لپاره د خدمت لپاره هغه کو او دوی هلته کې واوسي. انشاءالله تا قاعده واسه خدا یا 100% همکار است به خاطر از اینکه مهاجر حق داره سر کل اگه مومن و مسلمان ما هم برادرای ما شماست که کسی دیگه نیست که از اخمون که بیگانه باید ما هم همه افغانستان باید دمی وطن خود بر بگردن. موږ چې د پاکستان چې مهاجر راباسي موږ ډېر چمتو یو چې د خپل افغانان دي حتی ډېر کولی شي خپل کور کې هم ځای ورکړو ځکه چې موږ ورونه دي نو موږ ډېر چمتو یو چې دوی سره په هره برخه کې همکاري وکړو. ورته مهال د غزنی د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست هم د کډوالو د بیا میشتېدنې او خدماتو رسولو په برخه کې د پوره چمتووالي ډاډ ورکوي. د دوی په وینا هغه مؤسسات چې د کډوالو په برخه کې د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت سره همکاره دي د هغو په مرسته به کډوالو ته لازمي اسانتیاوي برابرې کړي. دغو کډوالو چې دغه اخرو کې د پاکستان هیواد لخوا هیواد ته راشړل کیږي یا په غیر قانوني ډول باندې راستنیږي، موږ په ټوله کې همکار مؤسسات له ځان سره لرو چې هغوی له پخوا له کډوالو چارو وزارت سره تفاهمنامې لري. امید لرو چې د هغه همکارو مؤسساتو په مټ به انشاءالله هغه کډوال چې غزنی ولایت په نیت باندې په بارډر باندې هیواد ته راستنیږي انشاءالله د دوی لپاره به د ژوند اسانتیاوې برابرېږي. دوی زیاتوي د اسلامي امارت د مشرتابه د پریکړې په اساس په ډیری ولایتونو کې کډوالو ته د ښارګوټو د جوړېدو چارې پیل شوي چې په غزنی ولایت کې هم د یاد ښارګوټي چارې ډیرې مخته تللي چې د پاتې چارو تر بشپړېدو وروسته به کډوالو ته وویشل شي. اسلامي امارت تصمیم لري چې په ډیری ولایتو کې د افغان کډوالو لپاره ښارګوټي وویشي. خوشبختانه په غزنی ولایت کې هم د کډوالو لپاره د 2 نمبر ښارګوټي د هغه د ویش لړۍ ډیرې چارې مخته تللي. امید شته چې په دغه لنډ وخت کې به هغه ځمکه چې د کډوالو 2 نمبر ښارګوټي لپاره په پام کې نیول شوې ده هغه به د کرنې او مالدارۍ وزارت لخوا څخه د کډوالو چارو وزارت ته په رسمي بڼه باندې را انتقال سي. کله چې دغه د انتقال لړۍ بشپړه سي امید شته چې انشاءالله موږ تاسې به په غزني کې د هغه کډوالو لپاره چې په قانوني ډول باندې هیواد ته راستنه سوي وي یوه نمره ځمکه به ورته ویشل کیږي. پاکستاني ورځپاڼې ایکسپریس تریبون راپور ورکړی چې د روان زیږدیز کال د اپریل له لومړۍ نیټې څخه تر اوسه 944 افغان کورنۍ چې 6700 کسان کېږي له دغه هیواد څخه په جبري توګه ایستل شوي دي.